سلام درنولدون کو تاسو له شمشاد څخه ځانګړي مرکه ګوري. زموږ د مرکه میلمه د مصالح علي شورا مرستیال او په سیاسي چارو کې د ولسمشر ځانګړي استازي ډاکټر محمد اکرم خپلواک ده. تاسو ښه راغلاست، خیر الست. سلام، تشویشونه څه دي او خوشبیني څه کیدای شي؟ تشویشونه سته، تشویشونه دا ده چې من حیث د افغانانو د سیاسیونو د ملت د رکشر چې د دې ملت استازیتوب کوي کوم تصمیم نیسو. دوهم د جنگ دواړه خواوې چې جمهوری اسلامي افغانستان او د تاریخ طالبانو د لعل دې فرصت څخه موږ استفاده کوو که نه کوو. تشویش دا ده چې نړیوال ترهګري ډلې دغه روان فرصت په یو دوامدار جنگ تبدیل نه کړي. تشویش دا ده چې د سیمې هیوادونه د افغانستان د بین الافغاني تفاهم څخه په یو خوله حمایت کوي که د یو بل نیابتي جګړې لپاره امادګي نیسي. دا ټول هغه تشویشونه دي چې موږ په مخ کې دي. کافی فرصتونه لرو. لومړی فرصت همدا ده چې زمینه سازی دي بین الافغاني تفاهم شوې ده. لومړنی فرصت دا ده چې د جمهوریت په صف کې یو قوي اجماع د ټولو په منځ کې دا ده چې د دې بحرانه د وتلو یوازنۍ لاره هغه سوله ده، هغه بین الافغاني تفاهم او مذاکرات دي، او په هغوی کې د افغانستان په راتلونکي باندې باید واضح تصمیم ونیسو. دا یو لوی فرصت ده. دویم فرصت چې په منطقه کې موږ ګورو، په منطقه کې هم وضاحت راغلی ده. یعنې که وګورو د منطقې ځینې هیوادونه د نړیوالو قوتونو او د ناټو حضور دلته د ځینو د دوی د ستراتیژیکو ګټو خلاف باله، نو همدغه یو بل فرصت و چې د سیمې هیوادونه هم بالاخره باید نتیجې ته ورسیږي چې څه انتخابوي د ځان لپاره او د منطقې لپاره. دې هم یو فرصت ده چې که موږ د دې څخه استفاده وکړو. د دوهې خبرې څومره پرمختګ کړی او پرمختګونه څه دي په دوحه کې؟ دي په دوحه کې موږ په هغه وضعیت کې یو چې د اختر نه مخکې وو او یا د روزې نه مخکې وو. د دواړو خواوو د اختر په ورځو کې او لږ وروسته یو دوه لیدنې شوي دي، او موږ امیدوار یو د جمهوریت خوا او زموږ مذاکراتي پلاوی چې اساسي او مهمه مذاکراتو ده چې هغه د دې جنګ د ختمېدو سبب کېږي داخل شو. خلک په یو ګونګ وضعیت کې دي. دوی اوس کلا خواته چې ګوري د هغې خوا نه دا ویل کېږي چې حکومت سوله نه کوي، د سولې پر وړاندې خنډونه جوړوي. حتی د دوی نظر دا دی چې نیمبند آیت په دوحه کې د دوی هم داسې سمه مذاکره نه کوي. دغه دلیل د دوی څومره قانع کوونکی ده؟ د مذاکرې لپاره خو تاسې په جریان کې وي. یعنې د مذاکرې لپاره د افغانستان خواوې مطلق د واضح ایجنډا سره تللې ده، او موږ هدف دا ده چې له پروعاتو نه ووځو بلکه اساسی اصول و تراسو او په اساسی موضوعات باندې بحث وکړو. حیات له څو میاشتو نه همدغه مذاکرات ته منتظر و. حتی د استنبول کانفرانس چې موږ یې تقاضا کوو یو هدف مو داره چې اساسی بحث ته ورسیږو. د دې لپاره د جمهوریت په خوا کې هغه نقطه چې دوی وایي چې معنی د بانجوی یا د سولې ده ډېر په وضاحت باید ملت سره شریک کړي. یعنې هېڅ داسې شی نشته ده چې هغه قدم نه یې اخیستل سوی. په وروستیو کې تاسې ولیدل چې ولسمشر د سولې یو لار نقشه چې څنګه کولی شو یو بین الافغاني تفاهم ته ورسیږو چې هغه څو بودو کې توضیح شوې ده. حتی د یو انتقالي پروسې چې د سولې د حکومت تر نامه لاندې په هغې باندې رئیس جمهور هم بحث وکړو چې د دې تر څنګ که د سولې دا اجابه وي او بین الافغاني تفاهم کېږي، د منتخب حکومت دوره چې ده هغه د سولې لپاره رالنډه سي او د دې لپاره د اقدامات وینې. دا هغه اقدامات دي چې د سولې لپاره هم نیت هم اراده او هم د دې لپاره عملي برنامه شتون لري. یو دلیل د دوی دا دی چې کله د دوحه کې خبرې پیل سوې د بندیانو موضوع چې نه باید ځنډېدلی وای، چې هغه موضوع د 50,000 بندیانو څو میاشتې وځنډېده، نور مسایل نو دغه دلایل دوی وایي چې دا خپله ښکاره کوي چې حکومت خو سولې ته ژمن نه دی. د 50,000 بندیانو خلاصون د افغاني پروسې باندې کوم تاثیرات وشول؟ خلک کله چې 50,000 بندیان باید خوشي سوي وای، موږ باید اوربند ته رسېدلي وای، موږ باید د تاوتریخوالو کمېدلو شاهد وای،
من باید اساسی مذاکرات ته چې هغه د افغانستان د خلکو غوښتنه وي هغې ته رسېدلي وای، من باید د طالبانو په اراده باندې چې هغوی څه غواړي په دې باندې پوه شوي وای. آیا که تاسې مطبوعات په دې اراده باندې پوه وي یا د تاوتریخوالي کموالی ګورئ، ځکه دا خو دا حکومت خو د ملت استازیتوب کوي، بیرته ملت ته جوابګوی ده. دوهم هغه موافقتنامه چې د امریکا د متحده ایالاتو د طالبانو وه، په هغې کې د افغانستان حکومت طرف نه و. یو لویترین مشکل همدا و چې من پخوا پخوا هم ورته اشاره کړې وه چې هر هغه موافقه چې کېږي باید اصلي طرفین کې بحث وکړي. نو له همدې خاطره بیا هم حکومت د سولې د مذاکراتو د شروع کېدو لپاره د بندیانو د خلاصون په اړوند باندې، مګر خو باید په یو واضح میکانیزم وایي په کومو اصولو په کومو شرایطو. یعنی دا په دې معنی نه ده چې دوی دو طرفه کوم تعهدات کړي هغه د مطلقا د جمهوریت خوا په یغه ورځ باندې، ځکه مسؤلیت یې نه ده. خو بیا هم د افغانستان د خلکو مسؤلیت دا و چې په لویه جرګه کې فیصله وشول او د هغه نه مخکې حکومت په دې باندې د بندیانو په خلاصولو باندې شروع وکړه، او د اخري څه تعداد و د هغه لپاره چې موقف باید واضح وي او د ملت اراده کې تمثیل شوي وي لویه جرګه راغوښتل شوله. د هغه نه وروسته چې بندیان خوش شول، موږ نه د تاوتریخوالي د کمېدلو شاهدان یو، او حتی نور هم تشنج تاسې ګوري چې زیات شوی ده، او نه د اساسي مذاکرې چې د افغانستان خلک غواړي چې په دې پوه شي چې طالبان بالاخره کومې مهمې ایجنډاوې او د سولې لپاره څه لري، یو دوه او درې. یعنې دا وضاحت تر اوسه پورې که تاسو سره وي مهرباني وکړي. دلیل دا وي د طالبانو چې همیشه دا خبره کړې ده چې باید د دوحې اوکړه له امریکې سره څه شوي دا باید ومنل سي، بیا موږ ورباندې ته ځو خبرې. دوحې هوکړه خو هغه د دوحې هوکړه کې چې د افغانستان حکومت ته په دوحې هوکړه د یو بل سره تسلسل لري، په دوحې هوکړه کې همدا شوي دي چې بین الافغاني مذاکرات د شروع کېدو سره به اوربند راځي، په بین الافغاني مذاکراتو کې به په بین الافغاني تفاهم باندې په یو سیاسي هوکړه لیک باندې به بحث کېږي. د هغې لپاره خو د حکومت طرف آماده ده څه ډول بحث کوو، څه ډول یو راتلونکی حکومت غواړو، څه ډول راتلونکی نظام غواړو، له هغې نظام نه مخکې څه ډول مسایلو باندې هوکړه لیک کوو. دا ټول هغه مسایل دي چې د دوري د هوکړه لیک سره سم موږ ورته آماده یو چې بحث پرې وکړو. د دوی شرایط دا دی چې باید 2000 بندیان تازه خوشې شي، موږ د مشرانو نومونه له تور لیست نه وویستل سي، او ځینې نور مسایل چې یو شرط یې دا دی چې اسلامي حکومت باید رامنځته سي. همدغه شرط چې اسلامي حکومت رامنځته سي همدا بحث ده چې بحث پرې وکړو، څه ډول اسلامي حکومت. اسلامي حکومت خو دلته شته، اسلامي حکومت په پاکستان کې هم شته، اسلامي حکومت په ایران کې هم شته، اسلامي ازبک حکومت په تاجکستان او سعودي او ترکیه او اندونیزیا او مصر، په ټولو کې اسلامي حکومتونه دي. هغه اسلامي حکومت چې دوی ورته تعریف لري یا دوی غواړي چې په څه ډول په کوم نویت باندې په کوم شي باندې خو دوی پورې لري. موږ خو یو اسلامي جمهوري دولت لرو، اساسي قانون لرو، شی لرو، په دوی کې ملاحظات دوی لري، تغییر غواړي. ځینې مادې چې دوی فکر کوي چې دا د اسلام سره په ټکر کې دي، دا باید پر وضاحت او سرعت وسي په څه ډول باندې. آیا دغه اسلامي حکومت دا خو په دوی پورې دغه د توضیح، تعبیر، تفسیر د دې موضوع په دوی پورې اړه لري. له دې خوا نه خو ډېر وضاحت او سراحت موجود ده، قانون موجود ده، طرزالعمل موجود ده، اصول موجود دي، چوکاټ موجود ده. دوی چې کوم ډول غواړي او دوی دا وړاندې کوي، هغه باید دوی واضح کړي. که د افغانستان هیئت ته نوازی کوي، نور تحصیل کننده کوونکو ته منځګړو ته د دې واضح کړي، یا ملت ته دې توضیح ورکړي چې په څه ډول دغه نظام ځکه موږ نه منو چې پردیو جوړه کړې، او که موږ اسلامي نظام رامنځته کړو د خلکو په خوښه به راځي. هغه موضوعاتو نه باید تیر شو، مادي اصولو ته ورسېږو. دا چې څوک چا جوړ کړی دي، موږ د سولې بحث کوو. دوی همیشه دا دلیل وړاندې کوي. زه خپله د سولې بحث کوم، زه ملت پوهېږي چې څوک چا جوړ کړی دي، څوک چا راوستلی دي، څوک چا سره کومک کوي، څوک چا سره اغېدي. زه هغه بحث نه کوم چې هغه موږ د جنګ خواته وړي، هغه موږ د تقابل خواته وړي. زما بحث د سولې ده. زه د سولې بحث کوم، او د سولې بحث په دې کوم چې ملت هم پارتسپېږي، او موږ او تاسې هم پارتسپېږو چې څه ډول یو نظام دلته ده او څه ډول یو حالات هلته دي، کوم اقدامات دي. من وظیفه هم داده چې څه ډول باندې وضعیت دې ته ورسو چې یو بل سره تفاهم ته ورسېږو. تقابل هغه بحث جدا ده، دا چې دا جنګ څه ډول مشروعیت لري، په دې باندې ملت پوهېږي، دنیا هم پوهېږي، موږ او تاسې هم پوهېږو، دوی هم پوهېږي. دا داسې نه ده چې دا بحث سړی غده. زما بحث په همدې کې داده چې زه غواړم چې څنګه وکولی شو تر اوسه پورې دا لوری چې حکومت د ژمن پاتې ویلي مقابل لوری خپلې ژمنې باندې نه دی ولاړ.
دا تاسو وګوري عملا وګوري چې یعنی څه شوی دی، آیا جنگ کم شوی، آیا د اوربان لپاره زمینه مساعد شوی، آیا من اساسي بحث ته روان یو، آیا رستنی اقدامات هغه غونډې چې په مختلفو برخو کې وشوي دا ټول هغه مسایل دي چې قضاوت په تاسو وکړي. اوس هم د افغانستان د اسلامي جمهوریت چې زه وایم ټول هغه ګوندونه او شخصیتونه او احزاب او قومونه ولسونه چې تر دې چتر لاندې دي، اوله مهمه ایجنډا یې سوله ده، اولیت یې سوله ده، او د سولې لپاره هر ډول هغه قربانۍ ته چې هغه په افغانستان کې د عادلانه پایدار سولې سبب کیږي دغه ټول سیاسي قشر دی چې د جمهور رئیس په شمول باندې ورته آمادګي لري چې موږ د یو تلپاتې سولې شاهدان اوسو او په هغې کې د افغانستان د خلکو حقوق خوندي وي او موږ له دې جنګ څخه راووسو. نتیجه به څه وي د روانو خبرو په دوحه کې چې دا ځل بیا دوه لیدنې سره سوي دي؟ من تل د امید و په دې عقیده یو چې باید مخ ته لاړ شو. شرایط به سخت وي، مذاکره به سخته وي، مګر دا چې موږ وایو چې هیڅ حل لاره نه لرو دا هم هغه نه ده. هر جنګ وروسته حل لار لري. زموږ پیشنهاد ورته هم دا ده چې که په دې نیت باندې وي چې د زور لارې بری ته رسېدلی شي، خو 24 کاله موږ تجربه وکړه او دا 24 کاله موږ د همدغو تجربو شاید حلو. اوس هم په دې عقیده یو چې هیڅ یوه ډله یوه خوا یو طرف په افغانستان باندې حکومت نشي کولی، بلکې د ټولو په تفاهم باندې یو بین الافغاني سیاسي هوکړه لیک راسي او هغه د حل لاره وي. موږ وایو چې که دغه فرصت راغلی ده، عینن د هغې فرصت سره چې کله د مجاهدینو په وخت کې راغلی وای، که له صبر او تحمل او تدبیر څخه کار اخیستل سوی وای، افغانستان به د نوي مولسیزو د بد وضعیت شاید نه و. اوس هم موږ ته یو بل فرصت راغلی ده او دا بهترین فرصت ده. هغه حالات اوس حالات فوق العاده تغییر کړی دی. هغه وخت کې د افغانستان ټولنه قشر او یا نړۍ سیمه په دې هغه نه وه. نن دنیا وصل شوې ده، نن سیمه وصل شوې ده، نن دا سیاست تغییر وکړ. حتی تاسو په وروستنیو دوو میاشتو کې وګورئ چې د سیمې د منطقې سیاستونه تغییر کړي دي. د امریکا د متحده ایالات ډېر موضوعات کېدای شي نور هم تغییر وکړي په دنیا کې، ځکه چې هیڅوک دلته له جمهوریت څخه، جمهوریت په دې معنی نه چې موږ وایو، د خلکو د ولس له ارادې، یعنې هغه څه چې ولس یې غواړي، د هغې څخه بل شی نه شو راوړی. که هغه راوړی شو، خو بیا یو دیکتاتوري نظام ده، یو زورواکی نظام ده. دلته باید هر څه د ولس په ارادې باندې راسي او د ولس اراده تمثیل سي. د دې لپاره د سیمې د هیوادو هم موقف د پخوانه چې په یو ډول ابهام کې و او په دې باندې مطمئن نه و چې نړیواله ټولنه، امریکا متحده ایالات، ناټو او د افغانستان حکومت څه غواړي، مختلف هغې لرل. مګر اوس فوق العاده تغییر کړی، په داخل د چتر د جمهوریت کې دې وضعیت تغییر کړی ده. او تاسو ګورئ چې یو بحث عمومي روان ده. هغه څوک چې د حکومت د کړنو مخالف هم دي، هغه څوک چې د حکومت سره د حکومت په پالیسۍ باندې موافق هم نه دي، مګر د جمهوریت په صف کې واضح دي، واحد دي، موقف دي چې موږ هغه سوله غواړو چې هغه د افغانستان د خلکو په خیر وي، او هغه سوله غواړو چې په هغې کې د ملت اراده تمثیل سي. په دې کې د جمهوریت صف واحد ده. په سیمه کې کوم هیوادونه ستاسو په نظر واقعا په افغانستان کې سولې ته ژمن دي، کوم دي چې فقط د خولې او په عمل د سیمې هیوادو څخه دا توقع به ډېره بېجۍ وي چې هغوی د خپل اولیتونه او خپل ملي ستراتیژي زموږ د ستراتیژیو قرباني کړي. دا د کور له مسلې مو نیسه. زما او ستا په کورنۍ حساب کې هم دا ده چې اول سړی خپل ګټې ګوري، بیا د ورور او بیا د موږ باید دغه شی ډېر وضاحت باندې پوه شو. نن د سیمې ګټه څه ایجابوي؟ لازم د هر مملکت خپلې ګټې دي. هغوی خپل اولیتونه لري، خپل شیان لري. موږ څنګه کولی شو جمهوري اسلامي افغانستان یا د افغانستان خلک یا د افغانستان دولت چې خپل ملي ګټې د سیمې د ګټو سره همغږي کړو او د یو مشترک وصل او د اتصال په نقطه باندې بدل شو؟ موږ په دې عقیده یو چې په دې اوس وخت کې د سیمې ګټې د افغانستان ثبات سره تړلې دي، او دا جمهور رئیس په ډېر وضاحت او سرعت د سیمې هیوادو سره بحث کړی او دې نتیجې ته هم رسېدلی وو چې په افغانستان کې بېثباتۍ ټوله سیمې ته بېثباتۍ راوړی شي. موږ یو نوي سیاسي پسل د سیمې سره او هم د دنیا سره رسېږو. هغه دا ده چې بدون د افغانستان له ثبات نه دغه اتصال د نقطې نه راځي. درې نقطې مهمې دي. اول، د سیمې هیوادونه په نړیوال تروریزم باندې یو منطقي اصولي بحث ته ورسېږي چې د دې لپاره ګډه مبارزه څنګه کوو او په دې کې د سیمې د هیوادونو مشترک
نقاط کوم دي او هغه نقد چې موجود ده یا هغه انتقاد چې موجود ده یا هغه نیوکه چې موجود ده په ځینو هیوادونو باندې هغه ډېر په وضاحت سره، ځکه که چیرته موږ دغه موضوع ته نتیجې ته ونه رسیږو، دوهمه موضوع چې زموږ اقتصادي وده او اتصال د منطقې ده هغه ته نشو رسېدلی، ځکه چې دا د ټولو موانع ده. کله چې دوهم نقطې ته ورسیږو، درېیمه نقطه چې هغه د سیمې د ثبات اساسي کلي ده او اقتصادي برخه، هغه کې بیا د سیمې ثبات ته رسېدلی چې په هغه کې د لویو موضوعاتو د حل لپاره هم د سیمې په سطحه باندې د حل لارې پیدا کېدلی شي. دا ټول هغه موضوعات دي چې په دې باندې د جمهور رئیس او د حکومت موقف واضح ده، او بالاخره د همدې هدف لپاره کار هم روان ده. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. مقابل لوري نیت مهمه ده، چې آیا دغه احساس پیدا سوی مقابل لوري کې چې واقعا په دغه ګټه کې دوی شریک سي د جنګ په ځای؟ موږ محسوسوو، موږ د سیمې ټول به نشو ویلی. سړی باید محتاط قدم واخلي، مګر ډېر هیوادونه مطلق په دې موقف ولاړ دي. د مرکزي آسیا هیوادونه مطلق په دې موقف ولاړ دي. د نور هیوادونو سره دا جدي بحث روان ده. یو له هغې څخه پاکستان ده چې د پاکستان اسلامي جمهوریت سره په همدې باندې په قوت باندې بحث روان ده، او په دې اړوند باندې چې دا موږ وایو چې له ابهاماتو نه وضاحت ته راځو، چې په نږدې راتلونکي کې به د دې وضاحت لپاره هم له دې خوانه قدمونه پورته سي هم له خوانه قدمونه پورته سي. موږ باید د سبا په فکر کې اوسو، راتلونکي باندې بحث وکړو. که ډېر ځان په تیر کې بند پاتې کړو، موږ هیڅ ډول پیشرفت نه سو کولی. د هغې لپاره قدمونه اخیستل شوي دي او نور قدمونه به هم واخیستل شي، تر څو پورې چې بالاخره هغه څه چې وایو، هغه څه چې نیت لرو، هغه څه چې اراده لرو، باید د دواړو خواو نه په عمل کې ثابت شي او عملي اقدامات وسي. پر پاکستان انتقاد پرمدی ده چې همیش دوی دا خبره کوي چې موږ له افغانستان سره همکار یو، که په افغانستان کې سوله وي، په سیمه کې خصوصا پاکستان کې سوله وي. دا ډول خبرې ولې په عمل کې هغه څه کوي چې برعکس یا انتظار نه؟ همدې لپاره موږ قدمونه اخلو، د همدې لپاره عملي قدمونه اخلو، او د عملي قدمونو برنامه شروع شوې ده. من کله چې د نړیوالو قوتونو وتل له افغانستان څخه شروع شوي دي، هم د اروپا هم د امریکا متحده ایالاتو سره د یو نوي سیاسي فصل د شروع کېدو لپاره، چې تاسو په وروستیو کې مو لیدل چې قوي حمایت مالي د افغانستان د حکومت نه اوس او د تیر کال نه زیات وشول، دا د دې نوي اړیکو او د نوي فصل یو روښانه دلیل ده. په سیمه کې هم اوس دغه بحث شروع ده. مګر چې تیر سره بحث نه کوو، په تیر کې ډېرې ستونزې دي. موږ اوس وایو چې دواړه خواوې باید هغه څه چې وایي هغه په عمل کې ثابت کړي. تغییر رامنځته سوی؟ تغییر تر اوسه پورې نه ګورو. د اظهاراتو تر حده پورې ګورو، د عمل تر حده پورې دغه تغییر نشته. د عمل موږ غواړو چې دغه څه چې موږ په اظهاراتو کې وو، دا څه چې موږ په خپلو اعلامیو په خپلو ویناوو کې وایو، دا د عمل تر سرحد راورسو. د عمل په سرحد کې څو برخې دي چې په هغوی باندې قدمونه پورته سي او اقدامات وسي، چې هغه باید ملت محسوس دي، هغه باید هر فرد افغان د دې احساس وکړي چې څه ډول تحول راغلی ده. موقت حکومت شرط کله کله ځینې ادرسونه دا وړاندې کوي، که څه هم طالبانو دا موضوع نه ده یاده کړې. آیا په اوس وخت کې موقت حکومت د افغانستان په ګټه او که په تاوان ده، یا که داسې ویل کېږي ځینې ادرسونه چې ولسمشر دي باید واک پرېږدي؟ تر څو چې چتر نه وي، هیڅ ډول د سولې پروسه نه کامیابه ده او نه نتیجه ورکوي. چتر باید موجود وي. د چتر په داخل کې کله که دا صف دا کوټه نه یې موجوده، ته دلته هر ډول ډیکور وکړې، هر ډول تحول راوړې، د یو عادي بران سره همداسې. باید موږ دغه صف وساتو، دا بنسټونه وساتو. د بنسټونو په داخل کې د سولې د پروسې د انتقال پروسه، د سولې د پروسې د موافقتنامې د تطبیق پروسه، د یو سیاسي هوکړه لیک په چوکاټ کې د هغې لپاره زمینه سازي وکړو چې جمهور رئیس د هغې لپاره کاملا آماده ده. مثلا موږ په تیره دوره کې د افغانستان د ثبات په خاطر د ملي وحدت تر چوکاټ لاندې یو حکومت لاره، اوس کولی شو چې عین بحث د سولې د موافقتنامې د تطبیق په چوکاټ کې د سولې یو حکومت ولرو.
او په یوه کې په ځینو اصولو ارزښتونو باندې بحث وسي، سیاسي موافقتنامه رامنځته سي او هغه تطبیق کړي. هلته د جمهور رئیس بحث چې موږ او تاسې کوو دا منتفي ده. منتفي په دې پاتره که دا چتر نه وي، یعنې څه بیا څه شی رامنځته کوي، په څه ډول رامنځته کوي، څنګه یې رامنځته کوي، څنګه یې تطبیق کوي، دا ټول هغه مسایل دي چې باید بحث پرې وسي. دلته د پرد بحث نه ده، ځینې افراد د پرد بحث کوي. من راځي د پرد محور بحث نه راوځو، د چتر بحث. دلته یوه پوښتنه، کله چې جمهوریت له منځه ځي بحث دلته دا نه ده، بحث دلته د جمهوریت بحث ده. کله که جمهوریت له منځه ځي خو تا خو ساختار له منځه یوړ، ته بیا یعنې څه ډول حکومت؟ همدغه بحث ده چې د طالبانو لپاره هم که غواړي چې باثباته دوامداره تلفات سولې ته ورسیږي، هغه موافقتنامه چې د دواړو خواوو تر منځ کېږي تطبیق سي. و د یو وسیع سولې حکومت، همه شموله حکومت چې د ټولو لپاره د قابل د قبول وي، که هغه په ټولو سکتورونو کې وي، په هغې باندې د ټولو موافقه راسي، هم د داخل د جمهوریت په چتر کې، هم د طالبانو په چتر کې. دا دوه بحث جدا دي. مګر دلته باید ساختارونه موجود وي، بنسټونه موجود وي. د بنسټونو په مبنا کې باید موږ مخته لاړ شو، چې په یوې کې بیا هغه ټول مسایل چې یو اوږد بحث ده هغه دربر نیسي. ډاکټر صاحب، یوه بله موضوع چې د بهرنیو ځواکونو وتل دي، دا یو مهم شر د طالبانو و، ولې دلته بیا په داخل کې نظرونه مختلف دي؟ ځینې وایي چې که بهرني ځواکونه ووځي وضعیت بیا خرابیږي، بیا به موږ هغه تیرو ته ورګرځو. ولې ولسمشر مخکې له دې خلکو ته اطمینان ورکړه چې تشویش مه کوئ، ستاسو نظر څه شی ده؟ د بهرني ځواکونو وتل چې اوس دوی وځي مسؤولانه که غیر مسؤولانه؟ اول بحث دا وکړو چې په دې تیرو راتلونکو تیرو څلورو پنځو کالو کې د بهرنیو حضور له کومې سطحې نه کومې سطحې ته راغی، په راتلونکو څو میاشتو کې کومې سطحې ته راځي. دوه بحثه دي، یو د جګړې بحث ده چې هغوی کې هیڅوک دلته زه برنده نه ګورم، نه تیر تاریخ ثابت کړي او نه اوس څوک برنده کیدلی شي. که طالبان په دینیتی او دا فکر موجود وي چې دا امنیتی دفاعي قواوې شریک له منځه ځي، اول خو دا هیڅ احتمال نه لري. بیا که وشړلی دا چیرته ځي؟ آیا دا د دې سبب کیږي چې دا په کور کې وي؟ که د یو بل جګړې لپاره د آمادګۍ سبب کیږي؟ دا ټول شیان باید په نظر کې ونیول شي چې دا کوم قدمونه اخلي. د خارجانو نظامي حضور د هیڅ افغان لپاره نه پخوا او نه اوس قابل د قبول. موږ وایو چې په موږ دا جګړه تفل شوې ده. هیڅ افغان نه چیرته په نړیوال ترهګرۍ کې لاس لري او نه شتون لري. راغلل په افغانستان باندې له هر هغه نه چې دا جګړه وتپل شوله، اوس د جګړې د ختمېدو لپاره، د بین الافغانی تفاهم د رامنځته کېدو لپاره، هغه لویه معضله چې د نړیوالو نظامي حضور هغه لاړ، د نړیوالې ټولنې سیاسي حمایت، اقتصادي حمایت او زموږ د امنیتي دفاعي قواو لوجستیکي تخنیکي حمایت، دا د هر حکومت ضرورت ده. بیا د افغان حکومت چې هغه د بودجوي له لحاظه، د اقتصادي لحاظه او د جنگ په درشل کې ده، موږ د هغوی دوامدار کومکونه که سوله هم وسي ضرورت لرو، تر کلونو کلونو پورې، تر څو پورې چې زموږ امنیتي دفاعي قواوې یا زموږ بودجه د دې جابوي چې د افغانستان خپل بودجه د دې سبب شي، موږ د نړیوالو سیاسي، اقتصادي او په نظامي برخه کې دا کومکونه ته ضرورت لرو. او دا د پرمختللو هیوادو تر منځ هم دغه یو اصل ده. دا اوس وګوره، لوی اټومي قوتونه د یو بل نظامي تخنیکي کومکو ته ضرورت لري، مشترک تمرینات کوي. دا اوس روسیه د پاکستان سره مشترک تمرینات کول، یا یو بل هیواد راځي د یو بل هیواد سره، چین د یو بل هیواد سره مشترک تمرینات کوي. دا د بین دولو روابطو یو اصل ده، او افغانستان ستراتیجیک تعهدات لري. موږ د هغوی همدغه کومک ته ضرورت لرو، او همدغه کومک د افغانستان بهرنیو قوتو سره جګړه پای ته رسیږي. موږ باید په دې عقیده یو که دا جګړه د دې اصل له وجې جوړه شوې چې دلته بین خارجي حضور ده، خو دا ختم شو، نو که جګړه د دې لپاره وه
چې دلته خارجي شتون ده، نو خارجي شتون خو لاړ. افغان خو د افغان سره تفاهم کولی شي. که دا جګړه افغان وژنه وي، د افغان د افغان په مقابل کې وي، خو هیڅ اسلامي او ملي ارزښت او هغه نه لري، مشروعیت نه لري، نو بیا جګړه یعنې د څه؟ که جګړه د قدرت لپاره ده، خو په ټوله دنیا کې سیاسي قدرت د اولس په اراده راځي. د هغې لپاره د دغسې یو بستر زمینه سازي باید وشي چې ټولو ته د یو ډول مساویانه سیاسي فعالیت لپاره زمینه مساعده سي، او ملت ارادې ته رجوع وکړي، او ملت فیصله وکړي چې سیاسي قدرت کومې ډلې دلیل خو تاسو ویل هغه باور چې تاسو لرئ نن تاکید د مقابل چې طالبان دي وایي بهرني ځواکونه دي ووځي اشغال دي ختم شو، جګړه پای ته رسېږي؟ خو موږ په دې عقیده یو که دا جګړه د دې لپاره شروع کړي باید پای ته ورسېږي. دا خو زموږ عقیده ده که دوی په دې شروع کړي وي، که دوی د بل هدف لپاره شروع کړي هغه دې باید واضح کړي. دلته یو بله موضوع، که چیرې بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووځي د سیمې د یو بل هېواد کې دوی خپل اډه جوړوي، مقابل لوري ته تاجکستان او روسیه د دې تشویش لري راځي د افغانستان او د تاجکستان په پوله کې خپل تاسیسات زیاتوي، دا کیدای شي یو بل نوی خطر د افغانستان دپاره وي؟ موږ له همدې خاطره وایو چې موږ له دې فرصت څخه باید ګټه پورته کړو چې څنګه کولی شو د بلې نیابتي جګړې شاهد نه اوسو. موږ د سیمې هېوادو سره همدغه بحث شروع کړی چې د افغانستان بې ثباتۍ که خدای مکړه دوام پیدا کړي سیمه هم ترې په امن کې نشي پاتې کېدلی، او د ټولو نه لوی ترین خطر په اوس شرایطو کې، شرایط فوق العاده تغییر کړي، په اوس حالاتو کې د ټولو نه لوی ترین خطر اول د افغانستان بې ثباتۍ پاکستان لپاره ده. کېدای شي یو وخت پاکستان د افغانستان په بې ثباتۍ کې خپل ستراتیژي ګټلی، مګر نن د افغانستان هر ډول بې ثباتۍ وروستنیو شلو کالونو لسو کالونو حالات تغییر کړي دي. د دې زمینه بیا هر چا ته مسایل دي، دغه موضوع درک کړي ده چې نن خطر دی ته پیښي. یو مملکت مملکت باید هر څوک درک کړي، کله چې ما او تا من هیڅ یو افغان درک کړي ده او په دې پیګو چې حالات څه ډول دي، اجتماعي او سیاسي وضعیت په څه ډول ده، اقتصادي وضعیت په څه ډول ده، نړیوال ترهګري او نړیوال نیټورکینګ د ترهګرۍ په څه ډول ده، څوک څه ډول استفاده کولی شي، له کوم حالات نه کوم حالات ته رسېدلي یو، دا هر څوک درک کولی شي. مثالې عالي شورا ده، تر اوسه پورې چې کوم کارونه روان دي دوی لاسته راوړنې څه شی دي ستاسو په نظر؟ مصالح عالي شورا خو د سولې لپاره د سولې د پروسې مدیریت کول دي، د سولې د پروسې لپاره د ملت د اجماع راټولول دي، چې دا شی عملا موږ په مذاکره کې یو. دا چې مذاکره د مقابل طرف سره نتیجه ورکوي نه ورکوي د هر افغان خواهش ده، د مصالح شورا هم خواهش ده، روان هم خواهش ده، مګر مقابل طرف پورې هم اړه لري. د سولې د شورا وظیفه همدغه ده چې روانه ده او په قوت باندې اخته ده چې څنګه وکولی شي د مصالح عالي شورا او اجماع د هر فرد، هیڅ فرد د افغانستان نه ګوري چې د سولې د پروسې مخالف وي یا د سولې د پروسې سره په ټکر کې وي. د تصامیمو په اړوند باندې هم مختلف ساختارونه جوړ شوي دي چې په څه ډول باندې بالاخره په ملي تصامیمو کې د مصالح شورا تر چتر لاندې د هغوی سره مشورې وسي، نظریات راواخیستل سي په هر موضوع کې. په طور مثال یوه طرحه راغله د امریکا متحده ایالاتو پیشنهادي طرحه وړاندې کړه، د مصالح عالي شورا له خپلو وظایفو چې لرلې، له خپلو امکاناتو چې لرلې، د افغانستان د مختلفو مدني ټولنو، سیاسي ګوندونو، احزابو، قومي شوراګانو، شخصیتونو نظرات راټول کړل. همدا د مصالح شورا وظیفه او مکلفیت ده چې کوي. له دې نه پورته خو د هر افغان سوله خواهش ده، مګر دوی خو بیا یو بل ډول فشار نه لري چې په مقابل دغه طرحو کې یو نیم داسې طرحې وو چې فدرالي یا نیمه مرکزي افغانستان یې غوښت، دغسې طرحې د سولې لپاره څه ګټه کوي؟ موږ چې کله وایو چې جمهوریت غواړو، موږ چې کله غواړو چې د ولس د ارادې تمثیل غواړو، هر افغان کولی شي چې د راتلونکو ساختار په اړوند بحث وکړي. دا د هغوی مسلم حق ده، اساسي قانون دا حق ورکړی، خو د هغوی تطبیقول، هغه رامنځته کول، اساسي قانون خپله پروسه واضح کړې ده او ډېر سری ده. هر افغان کولی شي مثلا یو تعداد زموږ د پارلمان نظام طرفدار دی، یو تعداد د غیر متمرکز نظام، یو تعداد د صدارتي مغ غواړي، یو تعداد فدرالي غواړي. دا د هر افغان حق ده، دا حق اساسي قانون ورکړی، مګر اساسي قانون حدود او لاره
د دې مادو تغیر هغه واضح کړی ده. په هغه چوکاټ کې همدا کار مثلا موږ طالبانو ته وایو چې راسي په څه ډول باندې هغه غواړي چې په دې بحث وکړو، نو ملت باید تصمیم ونیسي. دلته یو بل انتقاد چې په مصالحې شورا باندې کېږي، نظرونه داسې دي چې ډاکټر صاحب عبدالله فقط هغه پخوانۍ ملي متحده جبه او یا هم دویم مقاومت اشخاص په ځان راټول کړي، دا په دې معنی چې هغه اشخاص ته امتیاز ورکړي. دا اشخاص دغه څوک دي چې د سولې پر ځای جګړې ته ډېر یو فکر لري. یو بحث اداري بحث ده چې اداري خدمات څخه لږ په هغه بحث نه کوم، یو بحث د سولې لوی تصویر ده بحث ده. په مصالحې شورا په رهبرۍ کې هم اکثریت د افغانستان استازیتوب شته، یو تعداد نخت او انتقاص ته چې د یو تعداد سیاسي شخصیتونو، قومي مشرانو یا مخورو استازیتوب کم ده چې په هغې باندې هم تصمیم نیول کېږي. دوهم بحث اداري بحث ته او لوجستیکي بحث ته چې زه نه غواړم په هغې بحث انتقاد ده چې دوی د سول نه د جګړې مثلا په یونس قانوني، عطا احمد نور دا دې ته ورته نور کس دره نسي په تور مثال څوک راسي، دوی وایي چې دا تکراري څیرې دي، نور کسان دي باید راسي. خلکو له منځه له دې شعاري خبرو نه له دې شي نه نه دلته نن طالب نفي کېدلی شي، نه دلته نن جمعیت اسلامي، حزب اسلامي، حرکت اسلامي، مدني ټولنه، ځوانان، هیڅوک هم دلته نفي کېدلی نه شي. هر څوک خپله جایګاه لري. ای که ثبات د دغو افرادو په نفي کېدلو راځي، نو خو باید ثبات به راغلی وای. موږ چې کله وایو چې یو سیاسي هوکړه لیک د ټولو افغانانو لپاره د منلو وړ وي، نن د افغانستان د ښځو فعال حضور، د ځوانانو فعال حضور، د مدني ټولنو فعال حضور، د دې مطبوعاتو فعال حضور، دا څوک نشي نفي کولی. همداسې همدا شخصیتونه، همدا ګوندونه، همدا افراد چې ثبات پورې تړلی ده او موږ دې ته ضرورت لرو. موږ له شعاري خبرو باید تیر سو، عمل کې وګورو. واقعي ادرس د خلکو د استاذ همدغه اشخاص دي ستاسو په نظر؟ دا تاسو وګورئ، ادرسونه فرق کوي، ادرسونه د مختلف فرق کوي. هیڅوک هم نشي کولی چې د ټول ملت استازیتوب وکړي، هیڅوک هم نشي کولی چې د ټول قوم استازیتوب وکړي، یا د یو خاصې حلقې یا د یو خاص ولایت استازیتوب وکړي. دا ادرسونه فرق کوي. د دې ادرسونو فرق موږ وایو چې ثبات د افغانستان په دغسې قشرونو پورې تړلی چې دا څنګه د یو بل سره وصل سي. دا تر ولایت او ولسوالیو پورې دندغه د یو بل سره وصل شي او موږ له دې بحران راوځو. دا بحران د یو بل په نفي کولو باندې کې نتیجه ورکړې، څلوېښت کاله به یې ورکړې وه. اوس هم موږ وایو چې طالب یو واقعیت د قضیې ده، له جنګ له لارې د دې محوه کول په دې باندې نه کېږي، بلکې د سیاسي لارې موږ کولی شو یو سیاسي هوډه لیک ته ورسېږو. کله چې د جمهوریت په چتر کې میو، د یو بل نفي کول، د یو بل منځوي کول کومه نتیجه نه ورکوي، دا کومه ګټه نه ده. تاسو په نظر د دوی موجودیت سولې ته ګټه کوي؟ د هر دغسې افرادو موجودیت هم سیاسي ثبات ته ګټه کوي، هم سولې ته ګټه کوي، هم د افغانستان راتلونکي ته ګټه کوي، او هم موږ یو مطلوبې نتیجې ته رسولی شي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. د دولت عالی شورا دا یو پریکړه کوونکی شورا ده که نه مشوره ورکوي؟ دغه تیر بحث سره عین دا بحث وصل ده. جمهور رئیس اراده لري، تصمیم لري چې په ټولو ملي مسایلو کې د افغانستان ملت شریک وي. د شراکت لپاره باید په یو میکانیزم باندې موافقه وسي. موږ منتخب نهادونه لرو، موږ اجتماعي قومي شوراګانې لرو، موږ سیاسي ګوندونه لرو، موږ سیاسي شخصیتونه لرو، موږ داسې سیاسي شخصیتونه لرو چې هغه بنسټونه دي خپله، هغه څوک نشي نفي کولی. مثلا جناب کرزی صاحب د افغانستان په قضیه کې چې څوارلس کال رئیس جمهور پاتې شوی دی، څوک نفي کولی شي؟ جناب حکمتیار صاحب، جناب استاد صاحب، جناب قانوني صاحب، جناب دا ټول هغه افراد دي، همداسې قومي شخصیتونه، همداسې علما، همداسې ځوانان. د دغسې یو ساختار لپاره چې ملي مسایلو او دوامدار ثبات ته ورسیږو، د ملي تصامیمو کې د شراکت لپاره او د مشترکو تصامیمو د نیولو لپاره په دغسې یو شورا باندې بحثونه روان دي او وشول. د هغې لپاره اقدامات شوي دي او اقدامات نور هم روان دي. جمهور رئیس د ټولو سیاسي شخصیتونو، قومي شوراګانو، ملي نهادونو، منتخب نهادونو، خځو، ځوانانو سره په دې اړوند باندې مختلفې مشورې وکړې، نظریات یې واخیستل چې په څنګه وکولی شي چې موږ د یو واحد صف له لارې د افغانستان روان
بحران ته دی پای ټکی و جدي بازداد دغه شورا فیصله کوي که مشوره اعظم درته د همدغه سیو جیران در امنست کې دوه لپاره ټول سره مشوره وسله نهایی مشوره څو برخو کې راغلې ځکه دا شورا حکومتي نه ده چې رئیس جمهور وټاکي دا شورا باید ټولو په موافقه باندې راسي او بیا رئیس جمهور تصمیم ونیسي که رئیس جمهور حکومتي شورا جوړولی خوب یو فرمان به ورکړي مختلف نهادونه دولتي جوړي یو بل نهاد به جوړ کړي نه دلته د ټولو مشوره مشارکت او د مشترک تصمیم لپاره اراده شرطه او د یوې د غوښتنو سره سم اقدامات هم شرط دي په نهایت کې چې دا ټول جنبندي شوي ده او ټول نظریات راټول شوي دي درې ډوله د تشکیل په اړوند باندې د مختلفو قشرونو او سیاسي مشرانو نظریات راغلي د یو تعداد شخصیتونو سیاسي جریانونو نظریات دا دي چې دا د محدوده وي دوو او دولسو ترمنځ د یو تعداد نظریات په دې ډول دي چې دا د پنځلس او پنځه ترمنځ وي د یو تعداد نظریات په دې ډول دي چې دا د که چېرته واقعي مشارکت غواړو د څلوېښتو پنځوس ترمنځ یې موجوده وي دا درې واړه نظریات چې جمعبندي مې کړي درې ډوله هغې راغلي دي دا نظریات په دې اړوند راغلي دي د سخت د تشکیل په اړوند د ساختار په اړوند چې څومره تعداد وي درې واړه نظریات موجود دي په دې اړوند باندې دوهم برخې د مشورې یا تصمیم یا په څه ډول شورا یې موږ بحث د رئیس جمهور داره چې دا شورا باید په ټولو مسایلو باندې ژور عمیق هر اړخیز بحث وکړي هر اړخیزه مشوره وکړي او د مشورو بحث په نتیجه کې مشترک تصمیم ونیسي چې په هغې تصمیم کې ټول شریک وي یعنی دا به یو تصمیم نیونکي هم مشوره هم پرېکړه بېله مشورې بېله بحث نه اول دلته دا شان سره باید وضاحت سي بېله مشورو نه بېله بحث نه آیا تصمیم نیول کیږي تصمیم په څه شی نیسي تصمیم لپاره خو به ته یو ایجنډا ټاکې په هغې ایجنډا به هر اړخیز بحثونه کوې هر اړخیز مشورې به اخلې او په نهایت کې به ټول ناستې مشترک تصمیم به نیسي یعنې کله کله مطبوعات یو شی د یو بل سراخ کوي یعنې دا شی خو دا مثلا زموږ مثلا دا ولسي جرګه ده مشرانو جرګه ده ایجنډا یې مخکې کړې ده ټول وکیلان په بحث کوي په آخر کې د ټولو په موافقه باندې جمعبندي کیږي او نتیجه اعلانېږي دغسې یو شورا دلته هم چې دغه شخصیتونه چې حداقل د افغانستان د استازیتوب یو تصویر وړاندې کړي او هغه راسي په ملي مسایلو باندې بحث وسي ټول اړخونه یې وکتل سي په ارامه فضا کې دا غونډې موجودې وي او په نهایت کې تصمیم مشترکاً د دې شورا لخوا ونیول سي او د تطبیق لپاره اقدامات وسي کوم اشخاص چې مخالف دي دغه شورا دي په اوله کې دوی ویل چې موږ باید وای خو اوس چې د تصمیم صلاحیت موږ ته نه راکړي هدف یې دا ده چې باید مکمل صلاحیت دغه شورا او چې هر څه فیصله کړي باید ومنل سي یو اوله غوښتنه د دوی دا ده چې باید ولسمشر لرې سي یو انتقالي حکومت بې طرفه رامنځته سي دې غوښتنې او د طالبانو د غوښتنې خو هېڅ فرق نشته یعنې دا غوښتنه طالب عین طالبانو خو معنی شنه چې دا جمهوریت ختم سي دا جمهوریت ختم سي دا دا دې ختم سي او بیا به موږ په نوي هغه باندې بحث وکړو دا خو موږ تیار د طالبانو سره په دې باندې بحث اخته یو موږ خو چې کوم بحث کوو د جمهوریت په چوکاټ کې کوو که دلته جمهوریت نه ته بحث د چا سره کوې که په طور مثال ته وایي چې رئیس جمهوري سي سي بحث د چا سره کوې دا څوک یې تطبیقوي دا تصمیم چې ته ونیسې دا تصمیم په چا تطبیقوي یو بې طرفه چې ټول ته د منلو وي بې طرفه څوک دا حکومت خو موجود ده یعنې هغه شیان چې په هغه زه بحث نه کوم چې هغه شی منطق اصول نه لري اما د دوی نظر جمعیت حزب اسلامي دا شورا یوه نمایشي بولي خب نقد هر چا حق ده بې له شکه چې دلته ستونزې مشکلات ډېر دي موږ چې دا مشورې کوو او رئیس جمهور چې هر اړخیز بحث کوي او نظریات راجمع کوي له دې خاطره چې څنګه وکولی شي د ټولو په خوښه یو دغسې اجماع رامنځته کړي له هغې خاطره هم کله که وخت اخلي یو لوی علت دا ده چې د ټولو تشویشونه هم رفع سي یو د هغوی غوښتنو ته منطقي جوابونه هم وویل سي او بلکې ټول په مشوره کې شریک کړی سي تر څو بیا د دغسې یو شورا او د دغسې یو ساختار رامنځته سي موږ هېڅ ډول داسې اقدام نه کوو چې خدای نخواسته هغه کوم نمایشي شی ولري که نمایشي وي خو دلته خو ډېرې شوراګانې یو بله پوښتنه هم راته ځواب کوي تازه د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار ویلي که چیرې غوښتنې ونه منل سي زه په یوازې ځان د سولې پروسه مخته وړم سوله د هر افغان حق ده باید مخته بوزي موږ هر افغان ته همدا ورکوو چې په دې ملي پروسه کې هم شرکت وکړي هم برخه واخلي
د دې په تنای ځان سره وړي دا هم یو ښه کار ده، خو مقابل طرف سره به توافق وکړي بیرته براسي بیا به د نورو سره ګډ توافق وکړي. مونږ خوشحاله یو چې څومره زر مقابل طرف سره یو توافق ته رسیږي تر څو چې دې خواته هم توافق ته ورسیږي. خو مونږ په دې عقیده یو چې سوله د ملت مشارکت راسي، سوله باید افغاني سي، د سولې مذاکرات باید په افغانستان کې سي، د سولې د مذاکرات لپاره زمينه سازي مونږ په افغانستان کې وکړو، او تصاميم باید افغانانو نسي. کله چې مونږ وایو چې تصاميم افغانانو نسي، په دې کې د افغانستان د ټولو اقشارو د احزابو په شمول د جهتونو په شمول باندې باید یو نهایي تصمیم ته ورسیږو. سوله ته نه د حکومت او د طالب په موافقه باندې چې وکړي او ملت کې شریک نه وي هغه دوام نه پیدا کیږي. چې پایداره عادلانه سوله هدف مونږ دره چې د ملت مشارکت کې موجود وي او ملت دیغه نه حمایت وکړي، دیغه نه ملاتړ وکړي. د یو داسې سولې چې هغه د یو بل جنگ لپاره هغه دیغه لپاره هیڅوک مغه نه کوي. له دې خاطره سوله ډېرې واضح بحث، په سوله کې باید افهامات نه وي، په سوله کې باید پټ موضوعات نه وي، سوله باید د ملت په منځ کې موجوده وي او ټوله ایجنډا ټول بحث د ملت سره شریک شي. شکونه داسې دي چې د دولت عالي شورا د مصالحې شورا ځای نیسي، څومره دا پر ځای ده؟ نه، مصالحې شورا خپل چوکاټ لري، خپل ساختار لري. دولت عالي شورا دیغه نه په یو وسیع بحثونو کې مثلا د منطقې په سطح مونږ بحث کوو، د نړیوال تروریزم سره د مبارزې په مونږ بحث کوو، د امریکې سره د نوي فصل په اړوند باندې مونږ بحث کوو. دا ټول هغه موضوعات دي چې دا بیا د مصالحې شورا په هغه کې نه دي، په صلاحیتونو کې نه دي. له همدې خاطره دا به لږ وسیع بحث وي، او بېله شکه چې د سولې بحثونه به هم په ملي سطح په همدې شورا کې هم کیږي. د مصالحې شورا د مرستیال په توګه تاسو د دغه شورا له کاره تر اوسه پورې راضي یاست؟ تر هغه ځایه چې ولس توقعات دي، د ولس توقعات مطلق په جای دي چې ډېر زیات امید د دې شورا څخه لري، او د هغوی هڅه دا ده چې باید او د هر افغان هغه داده چې څوک هم نور د دې جنګ تحمل نه لري، حتی هغه کسان چې د طالبانو په صف کې دي که هلته هم سړی هغه وکړي، هغوی هم اکثریت مطلق د جنګ مخالف. دا جنګ په مونږ تفل شوی ده. مونږ وایو چې کله افغاني حد ته راځو، هدف داره چې مونږ خپله اراده باید خپله تمثیل کړو، د بیروني فشار نه راووزو، بلکې افغاني هغه ته ورسیږو. د افغانانو د خلکو توقع د مصالحې شورا څخه ډېره زیاته ده، او حق په جانب هم دي چې باید ډېر زیات قدمونه واخلي، ډېر زیات اقدامات وکړي. مګر عیني حالت دا دی چې مونږ بحث د مذاکرې کیو، له هغې نه پورته څه قدم واخلو. نو په دې اړوند باندې هغه څه چې د افغانانو د ولس توقعات ته ګورو مطلق یغوی په خپل ځای دي، مګر هغه څه چې دې خواته ګورو چې کوم قدمونه مونږ اخلو، په هغې کې هم هغه څه شته ده چې باید وایي. د ترکیې غونډه، په دې غونډه کې طالبان دوه نظره لري. یو دا چې باید دا تصمیم ګیرندنه وي او مونږ نه غواړو په زوره په مونږ چې وتپل سي. بل اړخ ته که جوړېږي په ټیټه کچه استازي باید اوسي، له درې ورځو نه زیات ونه اوسي. دغه شرایط که دوی پریکړه کیږي نه ورځي، د دې غونډې نتیجه به څه وي، دا څه معنی ورکوي؟ دا تصمیم په هغوی پورې اړه لري، مګر د افغانستان د خلکو او د افغانستان د دولت او د افغانستان د اسلامي جمهوریت اراده نه ډېر واضح ده چې نور باید له فرعي مسایلو څخه راسو اصلي مسایلو ته. دغه وروستني اقدامات چې حکومت هم په کار اچولی دي، یو لوی هدف یې دا ده چې جنګ د حل لاره نه ده. که موږ هر څومره ولسوالۍ سکوت سي، یا ولسوالۍ موږ بیرته ونیسو، یا دې خوا تعرض وسي یا یې خوا تعرض وسي، دا نتیجه نه ورکوي. اساسي بحث ته راسو، او په اساسي بحث کې طالبان د یو طرف په توګه حق لري چې هر ډول ایجنډا مطرح کړي او په هر ډول ایجنډا بحث وسي. د مذاکراتو لپاره د شروطو وړاندې کول چې په دې بحث کوو په دې بحث نه کوو په کومه سطح کې، دا فکر نه کوم چې کومه نتیجه ته موږ ترکیه غونډه څومره مهمه ده. موږ وایي هر غونډه چې موږ اصلي هدف ته رسولی سي، هغه ته استقبال هم کوو، هرکلی هم کوو. هر غونډه، هر ډول تماس، هر ډول اقدام چې په سوله کې مرسته کولی سي، باید هغه تقدیر کړو. هیڅ ډول اقدامات چې هغه د سولې لپاره کومک کوونکي وي، مرسته کوونکي وي، باید نه هغه رد کړو او نه د شک په سترګو ورته وګورو. باید مخته لاړ سو، باید تقویه کړو تر څو پورې بالاخره د باور او د اعتماد فضا رامنځته سي. د نړیوال ناټو امریکا د مرستو یا دوامداره مرستو نوې بڼه به څومره د افغانستان لپاره ګټوره؟ هغه څه چې د افغانستان خلک ضرورت لري او تقاضا یې وه چې د افغانستان د ولس سره دي د نړیوال تعهدات په اقتصادي او سیاسي برخه کې دوامدار وي، هغه پروژه شول. هغه د افغانستان یو مهمه او اساسي غوښتنه وه، ملت ورته ضرورت لري، او دا موږ ثبات ته رسولی سي. څه ژمنه ورکوي خلکو ته تعهد، یا څه غواړي د خلکو نه؟
د سولې په روانه پروسه کې. دښمنه خو ډېره واضح ده، هغه دا ده چې د افغانستان جمهور رئیس بار بار ویلي دي چې د یو واقعي سولې لپاره، د یو پایداره سولې لپاره هر ډول قرباني چې په هغې کې د ملت بقا نغښتې وي، په هغې کې د ملت ارزښتونه نغښتي او هغه دا تضمین کړي چې د ملت اراده به تمثیلیږي، له خپلو ټولو شخصي غوښتنو به تیر وي، مګر خپلې ټولې غوښتنې به د ملت د غوښتنو لپاره هغه قرباني کوي. د دې نور پورته ژمنه نشته، دا ډېر واضح ژمنه د جمهور رئیس ده او موږ د جمهور رئیس د یو ټیم په توګه په همدې نیت او په همدې اراده روان یو چې څنګه وکولی شو مقابل طرف هم دې ته وهڅوو چې بین الافغاني تفاهم ته ورسي. ولس، مطبوعات، ځوانان، علما، قومي مشران ډېر قوي رول لري. هر یو متاسفانه په دې پروسه کې چې زه له څو کالو کار کوم، په هغې برخه کې چې موږ ولسونه په یو واضح میکانیزم باندې علما، ځوانان دخیل کړي دي او د مالکیت احساس مو ورکړی، ډېر یو لوی تغییر راغلی، ډېر یو لوی پیشرفت راغلی. مثلا څو کاله مخکې همدا ولسونه وو چې ملي حرکتونه شروع کړل، همدا ولسونه وو چې د دوی په هڅه باندې فشار په حکومت هم راغی، په طالبان هم راغی. اوس په دې وخت کې د هر افغان، د هر هغه څوک چې د دغه احساس لري چې موږ له دې جنګ څخه راوځو، مکلفیت او مسؤلیت ډېر دی. همدغه د سولې بیرغ باید دواړو خواو ته واخلي، او زه په دې مطمئن یم چې د دوی، ځکه چې دوی اوس په جرأت باندې قدم کېښودلی سي، دواړو خواو ته ویلی سي، مثلا طالب ته ویلی سي چې د جنګ لپاره کوم ډول نور دلایل لري یا هغه موانع چې د سولې لپاره په مخ کې دي مهرباني وکړه. له دې خوا نه هم فشار راوړلی سي چې زه مطمئن یم چې کومه ستونزه به نه وي، او د دې لپاره هدف مو همدا ده چې ولس ته د دې اختیار ورکړی سي چې د سولې لپاره هم د تسهیل، هم د اعتماد سازۍ، هم د نیت معلومولو، او که یو وخت دا یو کوي وشي د منځګړیتوب، او یو وخت د دې زمینه به مساعد شي چې حتی دا ولس به د پرېکړې صلاحیت ولري، د دې په ځای چې موږ نورو ته وګورو. ډېره مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو نه. درنو لیدونکو، ځانګړې مرکه پر همدې ځای سرته رسیږي. د خدای په امان. لا لیدلو مو مننه.